د پښتون تحفظ مومنټ رهنما علي وزیر دا وخت د ګڼ شمېر جرمونو له وجې په زندان کې دی. ولې د پی ټی ایم غړي تور لګوي چې هغه بغیر د څه جرم نه نیولی شوی دی؟ علي وزیر د پاکستان کوم کوم قانونونه مات کړي دي؟ تفصیل ګورو په دې خصوصي رپورټ کې. امریکا دا وضاحت وکي نور په دا خاوره کې دهشتګردي چا سپورټ کړی ده؟ د دهشتګرد حمایت چا کړی دی؟ دهشتګرد چا ساتلی دي؟ ته اوس په افغانستان خو دې تاله کړه، پښتانه دې تاله کړل چې تر څو پورې د دهشتګردۍ اډې جی ایچ کیو اسلام آباد پینډۍ لاهور تباه نه کړې، په ولاکه دلته دې بیا پرې هم درمه. بچوں پہ رحم کرو، تم اپنے آپ پہ رحم کرو، گلیاں عوام اٹھے گا، تمہیں ان گلیوں میں گسیٹے گا، تمہیں ان بازاروں میں گسیٹے گا۔